افغانستان څه ډول پوځ ته اړتیا لري؟ پخوانی پوځ څه ستونزې لرلې؟ پاکستان څه غواړي او طالبانو ته څه پکار دي؟ مهمه ویډیو ده، نو هیله ده تر پایه وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په پرمختللو دولتونو کې قضایه قوه، مقننه قوه او وسلوال پوځ بشپړ ملي ماهیت لري، لکه د اشغال د وخت افغاني پوځ په څیر تش په نامه ملي وردو، ملي پولیس او ملي امنیت نه وي. یعنې قضایه قوه، مقننه قوه او وسلوال پوځ کوم ګوند، تنظیم او سازمان پورې تړلی نه وي. بېلابېل ګوندونه او سازمانونه خپل حکومتونه جوړولی شي، اما وسلوال پوځ د اجرایه قوې د یو جز په توګه همیش غیر ګوندي، ټول ملت پورې مربوط پاتې کیږي. یعنی د حکومتونو د بدلون سره وسلوال پوځ په خپل ماهیت کې په خپل ځای پاتې کیږي. یوازې د واکمنو د ارزښتونو مدافع نه، بلکې د ټول مملکت د ساتنې مسؤلیت په غاړه لري. دا یوازې د افغانستان بدقسمتي ده چې د سیاسي واک بدلون سره وسلوال پوځ، قضایه او مقننه قوه هم له بیخه چپه کیږي. دا د بلواګۍ څخه په میراث راپاتې نقصه او د بهرنیو د مداخلې نتیجه ده. واک ته د طالبانو د راتګ سره همدغه بنسټیزه تیروتنه بیا تکرار شوه. مقننه قوه، قضایه قوه او وسلوال پوځ د ماهیتن سمون په ځای له بیخه له منځه لاړل. زه خدا هم یوه مرموزه بهرنۍ توطیه ګڼم، څارل او څیړل یې په کار دي. پرته له شکه د تېر حکومت وسلوال پوځ په بهرنیو مرستو تکیه و. یوه زیاته برخه یې خیالي و، اصلاً یې وجود نه درلود. پاتې برخه یې د سیاسینو د اختلافاتو په بنسټ په خپل منځ کې دومره دښمنانه ویشل شوي و چې جنګي قابلیت یې همدغې خپل منځي دښمنۍ د صفر سره ضرب کاوه. په عمل کې هم همداسې شوه. اما د دې ټولو سربیره دا پوځ د افغانانو څخه جوړ شوی و، او افغانان نږدې ټول د خپلو ټولو نیمګړتیاو سره سره د بهرني پوځ موجودیت سره دښمن دي. هماغسې چې طالبان د بهرنیانو په مقابل کې جنګېدل، د افغانستان نږدې ټول خلک په خپله خاوره کې د بهرنیو پوځیانو د موجودیت سره مخالف و، او هماغه اردو هم په دې برخه کې بې برخې نه وه او د خپلو خلکو په ضد نه وه ولاړه. ډیر کله ډیری افغاني پوځیانو په بهرنیو پوځیانو بریدونه کړي او ډیر تلفات یې ورړولي دي. د اس ریاست امریکایي موالف سټو کول په خپله ډیر پخوا اعتراف کړی و، ناټو داسې ښکارېده چې هم مهاله له طالبانو او د کرزي له پوځ سره په جګړه کې و. د امیر خان متقی د باور په خلاف داسې نه ده. کوم چا چې جامې بې لمانځه وي، نور به درد نه خوري. د بې لمانځه جامو په ځای باید پاکې جامې ور واغوستل شي، نه دا چې له منځه یوړل شي. دا د پاکستاني پوځیانو یو ارمان و چې افغانستان بې پوځه کړي. یو ځل د جمعیتي یعنی مجاهدینو په وخت کې په دې ارمان ورسېدل، اوس یو ځل بیا غواړي دا ارمان یې پوره شي. په هماغې اردو کې بې شمېره مسلکي پوځیان شته چې کیدای شي طالبانو سره د جګړې له کبله د هغوی خوښ نه وي، اما دې ملک ته په کار دي. د یو کم شمېر پلورل شوو مشرانو پرته نږدې نور ټول یې هېواد پاله پوځیان دي. د وسلوال پوځ ګوندي کول ستره تیروتنه ده. د کمیت په لحاظ حتمي نه ده چې ستر پوځ وي، اما د کیفیت له پلوه هېواد یو مسلکي ریښتینی ملي پیاوړي پوځ ته تر بل هر وخت زیات اړتیا لري. ګوندي تنظیمي حکومتونه راځي او ځي، نظام او وسلوال پوځ یې باید ټینګ په ځای پاتې وي. همدغه حالت ته سیاسي ثبات او برعکس ته یې سیاسي بې ثباتي ویل کیږي. لیکنه له روحي پاڼې څخه. درنو کتونکو، د یادې موضوع په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظریات مو کمنټ کې ولیکئ، او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ.